یو بل حدیث دی او چې مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثال دا هغه مؤمن چې قرآن تلاوت کوي قرآن لولي او ترجمه کوي مثل العطر جاتر دی مثال د مالټې دی طعمها طيب وريحها طيب خوند مزیدار دی بوی مزیدار دی او مثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثال دا هغه مؤمن چې مؤمن دی خو قرآن لګوتې نوړي که مثل التمرة دی مثال د کجوري دی طعمها طيب ولا ريح لها دې مثال د کجوري دی خوږه ده لکه ایمان پکې دی خو لا ریحه لها خوشبوی پکې نشته خوشبوی خو په ده باندې په ده کې په قرآن پیدا کېدله او د قرآن له ګوتې نه دي وړي او ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن مثال د هغه فاسق فاجر چې قرآن تلاوت کوي او قرآن وایي که مثل الریحانه دې مثال د کشمالی دی کشمالی څونه ښایسته بی کوي خو چېرته پاڼې را ورکه پرې ژبه کې دی چې پته ورته ولېږي تریخ دی که مثل الریحانه دې مثال د کشمالی دی ریحها طیب بوی مزیدار دی و طعمها مر او خوراک یې انتهایي تریخ دی و مثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن مثال د هغې فاجر او فاسق چې قرآن نه وایي که مثل الخنزله خنزله د مثال د مړغوني دی کم فاسق فاجر چې قرآن نه وایي د هغې مثال د مړغوني مړغوني خو پېژنې که نه پرې دیرو کي زمونږ هغه علاقه کې ادیره کې دا ډېر دي مړغوني غني غني یو بوټی دی او وړې وړې دانې کوي او دوایانو کې هم استعمالېږي نو دا د مثال چې کوم دی د خنزله دی طعمها مر خوند تریخ دی ولا ریحه لها او بوی نه لري.